تن ملاویږي دا په خدمت ملاویږي هر کله چې یو ځان صدر پاکستان یو کسته ورکوي هغه په خدمت باندې ورکوي دا ډیرو کمو خلکو ته دای واډونه ملاویږي سنیټر صاحب د قوم د ملک د علاقې خدمت کړی دی ځکه ورته دای واډ ملا شوی دی څوک چې هم کم دی بسم الله الرحمن الرحيم تقولون ان مرض تخبل مشر قدر من مشر بلا الرحمن الا الرحمن عباس رحمن بلکه د ټول کاروان رحمان چې زمنګ دي ټول مومن ایجنسی په شریکه او تنظیم دي ستاسو دي کلی د ټول سابق کلی نوم نه راځي د ټول سابق یو جهان مننکم الله متقرن کې بجذباتي او خوشاله او متحد لره یو خبره تکوم رونو منګه خپکی ګمانه غواره ما خبره ترخی په دنیا کې اهم شی نظم دي تاسو خط تکړه خلک استي خو نظم دي کې کمی ده نظم له قائم او دائم ساتي خو دې ته وګوري رسول ته وګوري ځکه چې مشر مشر کشر کشری یو خبره بل دې زلونو زه په خپل نه تاسو په دغه پښتون پرستیم که څوک په خپکیږي مو که خوده ای داړو دي او به مومن پرسي مومن پرسي سینې مچ راځم زه پرسم نه زه ساپې ګورم نه ځم زه ګورم نه خیزه خیزه انا چمرکان نه پندلې ته مومن بچره دې شکاری دي خامل کس خپل ځان او تاسو ته پته نه چې تاسو په لخت کوم کار مازان را رسولې ته شو شیخ رحمان کومه خبره راغی ته مازان را رسولې ګوره او چې اصلي کې د قوم او د علاقې محبت نه کنه د دنه غټ د وسړو ینه رسول الله سلام یې ماته ول مکه ول مور او پلان امر تک راغله رونه خبره ده څومره ګلی او معنی چې تاسو وکړې کنه د دې ټول هر ستا په لاس کې دي ټیک ده چې موږ موټور کوو ورد منګه چې چا به قومي کاری د چا به ذاتی کاری د چا به د سرکی د چا به د دوی دا د ژوند حصه ده یوه خبره خو موږ دقه وخت تېر وزم لږې بنه ګوره بیا زه تېر وزم تا خبره په یو خبره وکړه ګوره موږ دقه وخت کې د کمره ولېږو ماله ټیک ده خسا تکړه سړی دی ساپی دی نر سړی دی اسرائیل پلار یم نورو دا ټول صوبیدار هم نر سړی دی خو دې وخت کې موږ تېرو بزو کله که دا ساپی دی او دا نیمځی دی او دا خیزی دی نو کله نیمځی واله کوو کله ساپی واله کوو تاسو ته پته تاسو کې دا اتیا کال سلام شته ولې پخوا په دې ملک کې د اکبر خان ولې امینی نه و باروز نه و قدرګل نه و پزلیمانان نه و او دغه نه و د څه نومې دی د غلام صادق مونږ خو هېڅکله هم نه دي ویلي چې دا ګوره هغه وخت یې هغه پک والله او بالله ثم تله دا کلمه به زه په دروغ وایم که زه د بلال الرحمن ملګرتیا په دې کوم چې دا نیمځی دی استاد دی علاقه کلی سړی دی شو او چې تاله کار په بلای لګي ولې ته استاد یو سنیو چرو نو می نارم زما مرګرم د سبا بل خبر خپه بشي چا مړ ژوند دی کړی استاد دی خاورې نو نو څه پکې بلای لګي زمون په کوټه کې سنیو چرو من عبد الرشید تاسو تر ګولې دیلېو دیلېم تا دې څه مړ ژوند دی او خې ته نه پاتې شوی مړ کړی ژوند دی کړی استاد وادله درغله د خپل وسه پورې کار کړی رونه خبرې زو مختصر کومه دا ټول یو ګیلی او معنی د دې هر ستا په لاس کې دی او زما دې په خدای قسم ایسه کړی چې ساپي راځه څومره مطمئن یم دز مې د هېچا نه منیمه خو ګوره هغه هم نه کړې که هغه مخکې لکه وایي زما اتیا زره وډ دی او اویا زره وډ دی بیا څلېر زره ولوي بیا په څلېر زره کې ماته وایي څه ولوېږي بیا زما ماته لس زره ولوېږي لس زره به ته راځي وای مینه د مینې پیدا کېږي خو زه یې ورته کوم یم مینه د وډ نه پیدا کېږي وډ براکي او کار به دی زه کوم ساپیه مهرباني وکي بس لږې ورځې دي دا اته زما ستا په لاس کې زما ستا سر په یو ورځ منډه ده یو ورځې چې د ماښام ماخوتنه پورې کینو او وټ ورکړو او درې واڼه پاس کړو او درې واڼه ځکه پاس کړو چې بیا به د تربور نه وي دا برخه دا سړی به ستا د ساپي او د بر مومن کار کوي او بل به د کوز مومن کوي او بیا او د بلال الرحمن هغه ګیله ورکه کوي او به د ټول مومن کار کوي کار به کېږي چېرې تربور به دې نه وي کروکاوټ به نه وي او یوه بله دا خبره ته کوم چې ګورې ښځه به خامخا چي ښځه دومره تکړه شه دې کنه چې هغه ته ودان ته وډه هغه اچي او زما په سبسان ته خړه پوری دین درې دلم سوچ بدل کړی چې خدای هغه وکما او خدای وکما خزه وټه چي او زه خدي بشپک پیسه ده او دې نه هم خبره کی چې پادان ته بیا چي او دوه وټه با چي او ځان ته بشنا ختی کار غره وړي او په هغه با مو هروي نورونو ورې ټول په کوم څنګه پسابې دي په دې بار مو منندم دي ورې چې خلستر ګم نه کوي او ورې به بد ارمان کوي زبا مرمان کوم او تب او چا چې مړه ودري ګدا کبړی دا کبړی چې کې بیا بلنګتې مورچه دې وی بیم اره به ختی او پدې کې مینا او جان کې وای هر څه را وای ستاسو ډیر مې راغلی.